د خیوی د شهیدانو په نوم د خیوی ولسوالۍ په بازار کې څلې جوړیږي. د خیوی ولسوالۍ هغو شهیدانو په نوم چې څه موده وړاندې د خپل حق د غوښتلو په موخه ولایت مخې ته د یو لاریون لپاره راټول شوي وو او کورونو ته د تلو پر مهال پرې ځانمرګی برید ترسره شو. اوس یې د کلي مشران او د یادې ولسوالۍ مسؤولین د هغوی شهیدانو د نوم د ژوندي ساتلو په موخه په یادې ولسوالۍ کې څلې جوړوي. دوی وایي دا کسان د خپلو شخصي موخو په خاطر نه بلکې د ولس د حق د غوښتلو په خاطر د ځانمرګي برید ښکار شول. دوی زیاتوي چې که د دې شهیدانو تشه نشي ډکولی خو د نوم د ژوندي ساتلو په پارې څلې او منارونه جوړولی شي.